ډېره مننه درویش صاحب. وی چې ته ستم کوه زما زړه سمندر دی، ته ستم کوه زما زړه سمندر دی او د درانه څیز وزن نه وي په اوبو کې. دا یو شعر و غزل مطلب چې ځینې خلک داسې وي چې په ګزار مري، ځینې خلک داسې وي چې په ګزار مري او ځینې خلک داسې وي چې په گفتار مري. او شعر دی چاته مرګ په ژوند کې یو ځل را درومي، چاته مرګ په ژوند کې یو ځل را درومي او ځینې دومره ډېر حساس وي چې بار بار مري. او بل شعر دی چې سل کا مکل د یوه هوښیار نه زار شه، سل کا مکل د یوه هوښیار نه زار شه او سل کا مکل شي پې خوار چې یو هوښیار مري. سل کا مکل د یوه هوښیار نه زار شه او سل کا مکل شي پې خوار چې یو هوښیار مري. او بل شعر دی چې په وجود یې دومره بار د حسن پروت دی، په وجود یې دومره بار د حسن پروت دی او ته به وایې چې د خپل حسن په بار مري. او بل شعر دی چې مینو دې ژوند تیر کړو په سختۍ کې، چې مینو دې ژوند تیر کړو په سختۍ کې زنکدن یې ګوره څومره په قرار مري. او بل شعر دی چې نن زلمي زمونږ دومره بېروزګار دي، نن زلمي زمونږ دومره بېروزګار دي او څه د افسوس چې په طلب کې د روزګار مري. او مقطع چې ای پریشانه پښتانه مې منصور خیل شول، ای پریشانه پښتانه مې منصور خیل شول او چې ګورم اکثر په سر ته دار